چرته پتنګو محلونو لمبې بلې نشوې بس همیشه د غریبانو چوپالونه سوځي او عادت مې نه دی څوک د لاسه رانیولی نشم په ما مین به دې جونګړې له پخپله راځي ډېره مننه شکریه چې دا زه په دې پروګرام کې شامل کړی یم او ما له ډېرې زیاتې خبرې نه دي زه به ورته یو څو شعرونه ډالۍ کړم چې بې ننګه یاره چې غرور دې کوه بې ننګه یاره چې غرور دې کوه څنګه مې هېر کړلې منې او که نه وایي چې په سخته کې په کار نه راځي په خوله مې نوم د داسې یار نه راځي اوس د بې ننګو سره تله نه کوم اوس ما له تله په داسې لار نه راځي او کیسه دې ختمه کړه بلا ورپسې رشته دې ختمه کړه بلا ورپسې کور ته دې ښکلي کتابونه راوړل وسله دې ختمه کړه بلا ورپسې زه ننوا دې ورته څنګه وکړم غوسه دې ختمه کړه بلا ورپسې نه نه د لاس خیري دې ځي او راځي پیسه دې ختمه کړه بلا ورپسې خور دې هم هغه وه چې مړه شوه امیل هغه دې ختمه کړه بلا ورپسې او مور خو کعبه ده مور خو قبله ده مور خو جنت دی مور لوی دولت دی ورور د ملا تیر دی پلار مصور دی تر لاسو خپي دي تربور بڼې دي ای د ماما هو مثال د پلار دی تر لخو خور ده تربور هویار دی هور که شمله ده ترور آینه ده نیا نازولی نیکن نیازبین دی نوسی نوسی هو د سر مازغه دي دا هلک وښکی دي هوده دي یو څو رشتې دي بلا هوږې دي خو د دې هلکو سترګې ړندې دي منیر پاگل دی د هر چا خپل دی منیر کهوار دی د هر چا یار دی یو دا ده چې بې مصنوعي رنګ روغنه ښکلې یمه دا مې د اجي د سوي لاس غوندې ساتلې یمه مور مې د مینې په سیزنۍ کې کلک تړلې یمه او ما ته مې ترونو یو نیم ټیک ټکې د حجرې ویلې په ما دا سوجو ما ته سکول زما بیبي ویلې او هر کال به د پیر بابا ته غواړي هر کال به د پیر بابا ته غواړي یارانه د بونیري اسانه نه ده وی لیونی موسم له یاره لیونی کلي ته راشه چې ګلاب یو بل له ورکو د سپرلي کلي ته راشه مونږ د غرونو لیوني یو زمونږ ځان له خپل انداز دی په خپل پیر بابا دې غواړم بونیري کلي ته راشه ډېره مننه شکریه